السلام علیکم پښتنو ملګرو، استاد جوړتیا روغتیا غواړم. نن راځم یو خیسته غونډه اپلیکیشن در دخایم، او ډیر بز مزیدار او پزله پور اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن چې خپل یو داس اپلیکیشن دی چې کپڑے وباسي، یا هغه کسان چې مثلا یو نقشه ده په کې دوه کسان په یو ځای دي، یو تصویر لري، دوه کسان یو ځای تصویر دی، د یو لري کوي او بل پرېږدی، نو دله پر یو خیسته اپلیکیشن دی چې یو ځای لمنځه لاړ شي. نو ډیر ښکل اپلیکیشن دی دا اپلیکیشن چې دی ریو ټاچ په نوم دی، ریو ټاچ په نوم اپلیکیشن دی. ان شاء الله دی ډیسک لینک به زه په ډسکرپشن کې واچوم، او لنډ په لنډ ډول تاسو کولی شئ چې دا د ډسکرپشن لارې د لینک لارې ډاونلوډ کړئ. که چیرې پلی سټور کې ګورئ کېدای شي هلته پیدا نه شي، او دا کولی شئ د دې لینک لارې چې کوم ډسکرپشن کې دی تاسو ډاونلوډ کړئ. نو زه یوازې سمپلی په دې باندې کلیک کوم، او چې کله په دې کلیک وکړو او دلته دوه شیان دي، یو ټیوټوریلز دي په اړه، بل البمز دي. نو البمز په البم شو کوم دی، په دې کې تصویرونه تصویر یا پکچر وړل کیږي. په دې به کلیک وکړئ، بیا هر ځای کې تاسو سره موبایل کې یو عکس وي، عکس باندې به کلیک وکړئ، یو عکس بدلته راوړئ، بیا راشئ دلته یو تصویر به انتخاب کړئ چې یا دوه شیان وي، یا دوه کسان وي، مثلا یا داس تصویر چې د ه څنګ کې نور سه له منځه یوسئ. نو په دې وستا تاسو کولی شئ چې یو تصویر جوړ کړئ. مثال دا یو تصویر دی. دا تصویر د کوم سړی چې ښکاري، دا برخه موږ تر ډیلیټ کوو، دلته دا سه سپه کوو، یا نو دا څرنګه سپه کوو، البته راشئ دلته به کلیک وکړئ. کلم چې دلته کلیک وکړه، بیا به دلته د ساحه کومه ساحه چې ده دا به ایرس کړئ. په دې باندې به ګوته ونیسئ، دا به داسې ایرس کړئ، په دې سره به یې رنګه کړئ. بیا به راشئ د ساحه باندې، بیا به ګو باندې به کلیک وکړئ. کله چې په ګلو ګو کلیک وکړئ، نو دلته کومه ساحه ده به له منځه لاړه شي، یعنی کوم هغه سړی چې و هغه دلته له منځه لاړو. یا بل تصویر دلته راوړلی شئ، مثال دا تصویر دی. دا تصویر او ډیر بز مزیدار او پزله پور اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن چې یو نقشه ده په کې دوه کسان په یو ځای دي، یو تصویر لري، دوه کسان یو ځای تصویر دی، د یو لري کوي او بل پرېږدی، نو دله پر یو خیسته اپلیکیشن دی.